ورترکو د لاهور تر هغه غره مخنیوي عدالت د بانی پی ٹی آئی په سلور مقدمو کې ضمانت منظور کړی دی. جج ارشد جاوید د بانی پی ٹی آئی خلاف جلاو گیراو په سلور مقدمو کې د ضمانت په درخواست باندې سماعت کړی دی. عدالت د بانی پی ٹی آئی په درخواستونو فیصله اورولی او سلور واڼه مقدمو کې ضمانتونه منظور کړي دي. عدالت د مسلم لیگ نون دفتر سیزلو خلاف مقدمه کې 15 لک روپو مچلکو جمع کولو حکم ورکړی دی.